دین قابلیت نه غواړي، دین قبولیت غواړي. دا ابو بخت الرحمن فقیر سړی وو، الله پاک سړي خپل کور ته غوښتو، الله پاک سړي د نبی علیہ السلام روزي ته غوښتو. جمع خبره ځان ته یاد ساتي، چا ته به سپک نه ګورې، چا ته به سپک نه ګورې، هیڅ پته نه لګي. الله پاک ته کم بنده خوښ وي او نږدې وي. الله پاک داسې خانان به وي، پراړو به ورسره وي، بنګلې به ورسره وي، خو مضبوط مضبوط ګاډي به وي. الله پاک عمرې له نه غوښتې، الله پاک درس اج له نه غوښتې. دا فقیر دي، او الله پاک خپل کور له غوښتو. ساده سړی و مړه، ساده، او الله پاک خپل کور له غوښتو. دویمه دا خبره، دا ځان سره نوټ کړې، نه چا به بېعزتي نه کوې، نه چا چا ته سپک نظر باندې نه ګورې. او دویمه دا خبره، دین څه دي؟ مال نه غواړي. څه غواړي؟ مال نه غواړي، هېڅ هم نه غواړي، بنګله نه غواړي، موټر نه غواړي، پراړو نه غواړي. دین به څه دي؟ خپل ځان کې به راولو، دین له به خپل ځان وکړو، او دین لپاره به خپله منډې وکړو. نو انشاءالله العظیم، نو دین به بیا ځان ته غواړي قبول کوي به. نو چې دا کتابي محنت وکړو د دین لپاره، د الله د رضا لپاره محنت وکړو، او دا کتاب دین به بیا لکه ځان ته وبلي. لکه د بخت الرحمن ته وګوره، الله پاک ځان ته خپل کور ته غوښتو. فقیر سړی وو، خلکو به ورته څه نا څه نوي سپک به ورته کتل. الله پاک ځان خپل کور ته غوښتو. نو دا ټولو نوجوانانو ته، ټولو مؤمن مسلمانانو ته زما دا خواست دي، دا درخواست دي، چا ته به سپک نظر نه ګوري، او هغې ته په ښه نظر ګوري. د دې هېڅ پته نه لګي چې الله پاک ته کوم بنده خوښه دي، کوم وطن نږدې دي، د دې هېڅ پته نه لګي. توجه.